Welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, دا زموږ سره یو پروجیکټ دی او بوس مونږ ته وایي چې دې پروجیکټ نه ماته انکمپلیټ ډیټا یعنی دا پکې انکمپلیټ ډیټا ده. تاسو وګورئ دې کې مونږ سره empty cells دي رایټ، دې کې ډیټا نشته. نو بوس وایي چې دې نه انکمپلیټ ډیټا لرکه او ماته کمپلیټ ډیټا راکړه. نو راځئ ورکینګ شیټ ته ورځو او دې باندې کار کوو رایټ. نو څه کوو؟ ټول ناول یو ټریک استعمالو، یو فارموله استعمالو او د هغې په مدد سره د هغې په هیلپ سره مونږ د دې نه ټرو او فالس راوباسو. ټرو به مونږ سره سي او فالس به مونږ سره سي. راځئ په هغې باندې خبره کوو. نو فارموله مونږ اچوو د ټولو نه مخکې countA زه equal to count count A ټیب ټیب سره څه کېږي؟ ټیب سره مونږ سره بریکټ اوپن شو، مونږ وسالو، مونږه د دې سلیکشن الو چې مونږ ته د دې کاونټ راکړه رایټ. بریکټ پې کلوز کومه او بیا ایکول ټو هم بیا څه کومه، بیا دا نمبر اف کالمز به دې ته اچو رایټ. نمبر اف کالم مونږ سره څومره دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 رایټ. 7 زه پوټ کومه. اوس څه کوو؟ اوس دا زه انټر کومه. ما انټر کو، دا مونږ سره فالز راغی. ولې فالز راغی؟ دا ډیټا مونږ سره انکمپلیټ ده. که تاسو نظر واچوئ سیریل نمبر 1 کې سعید که تاسو وګورئ نو سعید نیم سره د ډیز او د ټوټل لیټ هغه نشته رایټ. نو څه کوو؟ دا مونږ داسې کوو چې ډبل کلیک سره دا زه کاپي پیسټ کومه رایټ. ډریګ کولی هم شو، تاسو کونې نه ونیسئ او لاندې ډریګ کې رایټ. اوس څه کوو؟ دا هم مونږ سره راغی. اوس د دې نه مونږه انکمپلیټ ډیټا چې کوم ده هغه ته یې سپریټ کوو او کمپلیټ ډیټا چې ده هغه ته یې راوباسو. نو څه کوو؟ اوس داسې کوو چې د دې سلیکشن الو او دې باندې فلټر اپلای کوو. نو سلیکشن څنګه الم؟ شفټ پلس رایټ ایرو رایټ. دې سلیکشن ما واغستو، دې باندې فلټر اپلای کوو. فلټر لپاره به چېرته ځو؟ ډیټا ټیب ته به راځو. ډیټا ټیب ته رالو، دا زموږ سره فلټر دی. دې شارټ کټ هم دی مونږ سره کنټرول پلس شفټ پلس ایل، هغې سره هم کولی شو. زه څنګه دا کلیک کمه نو که تاسو وګورئ ما سره دلته کې فلټر ولګېد سیریل نمبر باندې نیم باندې که تاسو وګورئ نو مونږ سره فلټر دی. اوس څه کوم؟ فلټر ته راځم. فلټر کې دا سلیکټ آل دی مونږ سره، دا سلیکټ آل در کومه او زه وایم ماته فالس راوباسه رایټ. دا زه اوکې کومه. نو تاسو ګورئ ما سره اوسئ او زده کئ. دا پریکټیکلی اپلای کړئ. دا ډېر د کار شی دی. انټرویو کې هم راتلی شي او مختلف جابس سړی کوي آفیسز کې یا سړی انسان هغې کې کوي، فریلانسینګ کې کوي مختلف. مونږ سره ویب سایټ دی رایټ، په هغې کې مونږ سره فایور دی، اپ ورک دی. نو په هغې کې هم داسې میلاویدی شي او ډېر په اسانه طریقه او ډېر په لږ ټایم کې ټریک سره دا ټریکس زده کئ. مین شی دا ټریک دی. دا تقریبا چې ډېر کسان به دې نه پوهېږي. دا مونږ سره فالس ډیټا راله رایټ. اوس څه کومه؟ اوس زه به دې کې سوري دا مونږ سره فالس ده، فالس مین انکمپلیټ. اوس زه کمپلیټ ډیټا رالم. بیا راځم فلټر ته، فلټر نه زه فالس نه چیک مارک لر کومه او ټرو ته چیک مارک اچوم رایټ. اوکې کومه. دا زمونږ سره کمپلیټ ډیټا راله رایټ. اوس څه کومه؟ اوس پکې دومره څه شته نه، دې لږ سلیکشن کومه او څه کومه هوم ته راځم او دې باندې نور باندې خو الریډي مونږ سره بارډر دی. لږ ډېر فارمیټینګ کولی، فارمیټینګ الریډي دې باندې شته رایټ. او څه کومه؟ آل بارډر کومه. دا وشو. دا بوست په حواله کئ او خوشحاله او آباد را سره اوسئ. که چېرته زما د ویډیو نه او زما د ټریکس نه ستاسو لایف کې څه ویډیو ایډ کېږي نو کایندلی هیټ آن د سبسکرایب بټن فار مور انفارمیټیو ویډیوز. تھینک یو.